الله دې وکړي روغ صحت او سات به مو تیری ورکه دا فلټرې ملټرې ورکه دا رنګ قواره دي ځان له نور هم سپینه کا یار دا ډېر تور لیدای شي یار دا ویلې دا چرته ناست دي شنه شنه لیټونه ور ولګی تور تور لیټونه ور ولګی خړ خړ لیټونه ور ولګی خړګان ور ولګی زه نه پوهیږم چې په دې کې واقعد چې ته لګو عمر کم ده کنه سلام علیکم سلام لا بي دوستانو مننه دا ټوپای دی ورې دا ټوپای تا خپل لګولې دا ټوپای دی اوریجنل لا کدا گیفټینګ ولا نه دا اوریجنل جینې درته را واخلم ولا را واه بلم سینې دا سي پس کنه جینې ورته راوالم سلامونه خارو د قارغه ته ګونه کول خپلم ته یاد وته لیو ته وسنه مینه مستیلونه مز دکړي وجنه کو دا تاسو ځان باندې سنه خري راغستی ونه ولنه نه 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 زره خو له کړه ماشاءالله ماشاءالله ماته صدقه کی ثانک یو ولی الله سنگ خه خه مستاد واغان دلته د نور لکانم نه سی واجب ولی الله نه دی करकिंग सिंह खे छोटा सिंह जोन पखेर सही हुआ हम ये बिल्कुल नहीं बा है बिल्कुल नहीं बा वली नी उल्ली सिंह नी वली उल्ला छोटा सिंह वली वली उल्ला ता रे ने हमें लगे घर में ना करो मतलब सलाम पर टूल वाचो हां वली उल्ला सलाम वाली सलाम ना मियो ये छोटा سبات تاسو سوک سلام پړه کا خلاق استلم نشونی در کولې شواله کا تاسو سونه پمینه محترم او په احترام باندې تاسو سلام وکړو چوټا څنګه یې اتره هله دې قسم په دې تاسو ولې سوزه چوټا سوزه ولې یار تر سوري وي دا دې مونږ غو دا دې دا ولې هی وګړل لګس په سوزه سو سو وایو کرا اے چوٹا بلا سر دے وایما بلا سر دے وایما نا کولے میں دیر تو ہدا نے گھر پہ ڈگیں نا گنا نا گنا بھی کولے سے ڈگیں رکھ کڑے رے کولے سے تب ہے کا دوسری چنگیا سیم نہ راغلے والا کا تا ٹک ٹاک نہ قبل ہی وادی ری داجی نے کہیں بڑی تو بول کی اللہ کی بات محبت عزت خبر جان جگر قربان دسی جنکو ہزار بدی نہ ٹک ٹاک بدیم نہ خرابی گی وای په دنیا کې دا صرف سکون چې شه د جنکو کې د چې تعالی درکې نه کوي ما مل مل نه راځي ولې تعالی سکون نه درکې ولې نه راځي اګور کولا غیر نه چوٹا خیر دې جنې سره په مینا خبرې وکا هې کلیواله ګوره دې چوٹا نه ولا کته ته خې انسان میلاو شي سیدا ګوره دا صرف لګ دخلی نه تیز نه نورې خبره نشته دې لګي ورانه جاړي کوتي مین په چال کې راګیر کې وایې کې دې سمې سمې خبرې تا سره به شروع کې خو سره شروع کې سمې خبرې سره شروع کې چوٹا ها نه چوٹا بچي بدی بچي چوٹا نه کوي خدا ټوپې ښکاری مت ټوپې صرف کوي نو هغه چې څونه مګ دې ټوپې د پټا کړي سنا سنا دا زکا سید دا دا چوٹا زکا سید کچترے جی زداون چا چانٹ کرنے کی دا چوٹا زکا سید کچر دا وخلو تے رو شل بد بے پکشر دا و ہم دا چن قاوی دی قسم کو دے والے خبر دینو من دی ولا ہاں جما روس دا بول دے ہرا دا بیٹ ور پولیس ما زما خو ال دین را دیوا زما خو تا شیکی ولید ولید دا غش کلے ہونی ٹول کبال ٹول شیو